بسم الله الرحمن الرحیم. د جامد مایع او غاز حالت چې د مادې درې ګوني حالتونه دي، دې څخه دې لیکچر کې به انشاءالله د دې یو سمري یو لنډ خلص موږ دا تشریح کوو. یو چې دی لومړۍ خبره چې جامد چې دی معلوم حجم لري، مایع د معلوم ټاکلی حجم لري، خو غاز د معلوم حجم نه لري. یو دا په حجم باندې موږ خبره وکړه. دویم معلوم شکل لري، جامد دی معلوم شکل لري، خو مایع دی معلوم شکل نه لري او دا دی معلوم شکل نه لري. دریم په جامداتو کې جذب قوه اعظمي ده، ټول نه زیاته جذب قوه دا د جامداتو ترمنځ ده. د جامد په مقابل کې د جامد په پرتله جذب قوه کمه ده، او دلته ویلی شو چې د مایع په پرتله جذب قوه کمه ده. ان ټول نه کمه جذب قوه دا په غاز حالت کې، بې لږه قوي قوه مایع حالت کې، ټول نه زیاته جذب قوه او قوي قوه ډېره جذب قوي قوه دا په جامد حالت کې. مالیکولونو ترمنځ فاټن، مالیکولونو ترمنځ واټن، فاصله، واټن انتهایی د امکان در حده پورې دا کم وي. جامد په پرتله مالیکولونو ترمنځ فاصله زیاته وي، او د مایع په پرتله مالیکولونو ترمنځ فاصله زیاته وي. ترمنځ فاصله زیاته وي. صحیح شو. په جامد کې مالیکولونه حرکت نه کوي، انتقالي حرکت پکې شتون نه وي. مالیکولونو کې انتقالي حرکت شتون نه لري. او مایعاتو کې انتقالي حالت شتون لري. السلام علیکم. نو په جامداتو کې مالیکولونه انتقالي حالت نه لري، پکې شتون نه لري، او مایعاتو کې انتقالي حالت چې دی انتقالي حرکت شتون لري، او په غازاتو کې انتقالي
حرکت چې دی موږ سره دا پکې شتون لري. خو دلته ډېر چټکتۍ سره مالیکولونه څه کوي؟ مالیکولونه حرکت کوي. ډېرې چټکتۍ سره مالیکولونه څه کوي؟ دا موږ سره حرکت کوي. شپږم چې دی هغه شپږم دا دی موږ سره چې فشار په واسطه جامد په حالت کې تغییر نه راځي. د فشار په واسطه د جامد په شکل کې یا په حجم کې تغییر نه راځي. نو د فشار په واسطه د جامد په شکل کې بدلون، شکل یا حجم کې بدلون نه راځي. په مایعاتو کې هم نه راځي. نو موږ دا دواړه چې دا انکمپریسیبل دي، چې موږ سره انکمپریسیبل دي. خو د فشار په واسطه د غازاتو په شکل د غازاتو په حجم کې بدلون راځي. د فشار په واسطه د غازاتو په حجم کې بدلون راځي. یعنی موږ سره کمپریس کیږي، مالیکولونه یو بل ته رانږدې کیږي. مالیکولونه چې راځي، مالیکولونه یو بل ته رانږدې کیږي. نو غازات کمپریسیبل دي. غازات چې موږ سره کمپریسیبل دي. نو دا موږ سره د جامد حالت، مایع حالت او غازات حالتونو ترمنځ چې کوم د مادې درې ګونې حالتونه دي، د هغې ترمنځ لنډه توپیرونه موږ پنځه شپږ ټکو کې راجمع کړل.